لوکل کوم تعریف مستعمل کړی دی په د انساني زندګۍ کې د هغه جون شکل له وخه چې موږ سیولایز نه وو شوي هغه سې جون شکل کې اوسېدو او د کښتکارۍ متحمل نه وو صرف په ښکار په غرو کې موږ زندګي کولی انسان نو هغه وخت کې جرګه کېده جرګه څه شوي جرګه هغه تړون هغه خبرې هغه کیسې چې کومه اقوام ته او خلکو ته د وخت قاضي په مطابق باندې د ضرورت اقداماتو بهیر وي تا دي سره څه کول په کول په موږ ته دې صورت حال څهکتا دی نو دا که ښکار سي چوپ وته چې د انساني اقدار دغو د لفظو محتاج نه وو چې نن موږ کوم لفظونه استعمالو بیا یې همدا جرګه وه یو مشر خاندان والا یا د هغه جون والا هغه ته به راپور شو هغه مشر ته به عمر کې زیات وو اخري چې څه شو یا د کومې خېټې روزي تکل پسې به هغه وته بیا د پښتنو هسټری ته راشو نو دا د هغې خبرې تسلسل دی او ټول نه خوند به پښتنو کې څه دی چې دوی دغه تسلسل نن ورځې پورې برقرار ساتلی دی او هر وخت د وخت قاضي په مطابق باندې دغو خلکو د خپل دود و دستور او رواج او د هغې علاقې منشي او د خوی او د راویې په تقاضو کې ننه دوی هغه کې پرمختګ کړی دی رواج دود و دستور او کلتور دا داسې نه دی چې دا بدلیدای نه شي دا د وخت تقاضا هر کله دا هغه کوي چې ورته یې سپکوي دا ښکلي کوي دا ځان ته بدقسمتۍ خبره دی چې پښتانو کې شای خو مغه روان دی رچي خو دمغه خو موږ چې ته دي ته د ښکلا نظر ویر نه کړو دې ته موږ د زندګۍ تېرولې هغه آیني شکل ویر نه کړو او دا هغه صرف او صرف سینو نه سینو ته دا خبرې دغه کیسې دغه پیسالې او دغه ایمو لانجې او څه شی او څه شی چې موږ هغوی باندې تصفیه کړې دي دا سینو نه سینو ته په روایتو شکل کې روان دی تر ننه پورې دا مخکې جاري دی خو دا صرف کورمی جنسیت ته دا یو هغه اصل دی یو اهمیت اصل دی چې دوی د پاکستان جوړولې نه مخکې چې کله هلته انګریز راغلو هغه ځي کې کېناستو علاقه یې قبضه کړه یا یې خلکو په وجې یو څه یو څه کنه یا په معاهدې یو څه شي څه ویره وو خو دوی یو کار وکړو دوی ویله نه دوه کورونه به تاسې موږ ته کوئ بیا به موږ ته شته دلته د ستوګي جنات یې کړو او الان کې دوی وکړه به اعلان دي کړي صرف هغوی وکړه چې هغه کې قوم مشران راټول شو چې یو به ته بقاعده موږ ته راوینو جوړه کړي کاغذات یې مال به جوړ کړي درې نقشه به واخلي لکه څنګه یې سیټل کړي که غزوات دی مال لی اندسی با تی موی لکی تا سن نوازی یارا غلی تو تا زی اللہ دیدی شی جزا دی خوام چه تو با بکایده مو تا که غزوات دی مال پای میش وکی و دا پلارین و کامو و کور و پسی با بکایده انتی کولین وکی و پیتواران و چیشی دا بعد لوکل وکی نگا بکایده ای مو واحد کور می جنسی دی چاٹولا میرا شاو که لک شوه دی خو کور می جنسی که مستقیل اگوی بکایده اول که غزوات دی مال جور کو ټول ته بالکل د انتقالات وشو او د غرو مستقیل روان دی او دیوانی او مال او فوجداري څونه داوی دي هغه مغه په مطابق باندې حل کی خدا څنګه حل کیږي هر یو 10 years back civilization دا په وخت کې ذهنونه مختلفي سوچونه فکرونه بلایي اختیاري افاتیات دنیا نه خبریږي او میډیا دا وره نو هر یو هغه رواج هغه د بیا وخت تقاضا کوي چې ځبان مغه نشي په کار هغه نوې نوې خبرې به تېره کړي چې د هغه په رواج په هغه دودو دستور په هغه فکر ته زندګي تېروي ای تا ډېر بیګ پاپولیشن سره په مقابلې کې وي خو بدقسمتۍ سره پښتون قوم هم هغه رواج دی اوسه پورې چلیږي خو بیا رواج عملي شکل داسې کتابي شکل کې بیا جوړ نه شي د دې قومونو په بیا ارتینیاس بار اتفاق کنید دینی خو خوند نکیدو چو دی که غزات ایمان کومه گردوری ده چو آغا هر یو تینیاس بار کیگی چو ترانزیکشن وشی چه وشی چو آغا بکیده آغا کنونی شکل اختیار کی آغا نیای متنازی راغلی آغا یا نوش وی سیستم تیکو خو آغا سیستم
idimu huyu wajina yo idimu kino bozu wajina aga shaya malita potisho poti raga jirga jirga bia di dagi muri washu mata EPEV magistrate assistant political agent te chuk ta sit sin amir khali khair ilu wala wo khair the assistant political agent application bar ki tahsildar ta tahsildar na loshi maharar ta ka sing SHU aaj ki SHU duty Fata ke pakbailo ke maharat ke a maharat bakaida statement yo khari kehta ka fujdari bhi giraftari ur ke a bia statement yo khi da misal martab shi da lord shi magistrate magistrate ta arba farik rau yo farika rau gadi bar farika rau da makhamakh jan ta wadrai a bia de statement ko liha sara de khpal taftish to investigation service to silar investigation afsar بو انویسټیګیشن سا دونه پختنی وشي دیتا بیا یو تنقیحات وشي تنقیحات چې دی مسنه سار نه وخه تخې پوری لفظ به لفظ سټیټمنټ او سره ریپورټونه او هغه ترایم چې کوم ټیم نشي وي هغه به قاعده اخیری و ریپورت کې جوړ شي چې هغه مجسټریټ د سخت کې خو هغه ریپورت کې اخیری پریکنو نه پختنه وکي ریپورټونه نه منه تب کی هغه کې تنقیحات وي هغه دوی نه ویات وکسي چې دا دوا آیا کی ایٹ از ٹرو دا کوم واقعیا شی در اختیار او دین علاوه دغه واقعي چې دا کوم شوی دی د کی د فریق مدعی حق به جانب دی یا د مدعی له چې کوم تحفظات لري دا تحفظات د رواج کوم او د تاسې خپل سوچ او د شفرشات کې دی دي چې نتیجه راغو دا پنځه شپې تنکي هات او سره د کیس ډیټیل او سره د فریقې نه پختنه وتی چې تاسو دوا کسان یو کاس یو پری یو کاس بل پری د تاسو خپل مرته والا یو سالیس یو منصب یو مشر یو جرګه ممبر دا بوته هغه په قاعده هغه دوا کسان ممبران ویل کی یو پری کی یو بل پری کی او مجستریټ صدا حق حاصل وی چې دوا به هغه دوا مجستریټ یو یو پریګ نشو بل بل پریګ نشو دوا مجسټریټ ترا پښو اس اف سی ار مو ریواج کی چکم ده د پاسپورت پر مې ریواج ده دوا څکل دا ویل کی د څالور کا سون جرګې مې مرو دوی تابع دا تن کې هاتو شکل کې دا شې سار ته ویل ورسی دا بیا له کوم مخ کې خو بدا ای بی دا مصر د اسیشن پولیټی کلیجن هغه خپل کوم سرکاري جرګې مې مرانو هغه ته بي لوس کی ورکو چې تاسو دا فیصله وکوي ویدین تریمو فورمنس د کیس نویات په تابیک باندې هغه بیا هغه به په قاعده راش لاس ډیسیژن والا چې موږ د خپل خبره د دغه تنقیحاتو پروسا د دغه ریپورټو د مصر حقایق سا او فریقانو بیاناتو او سره موږ خپل ذاتی تحقیقاتو په بنا باندې میجورٹی رائے کری ارے وکیل خپل پری تاسو هغه کوي چې تی راي کوي هغه خپل پری ته د سخت کوي او دلته اتوماتیکلی حقیقت باندې مبني د دوا کسان چې وي چې یو پیسې و نوکري او څنګه وکړي یو سیستم په کې مو انداشه دی او اصولا هغه درې کسان نورای میجورټی شي هغه منځور کې مقدمه دي ته پای تکمیل شي او د نړۍ له وګړو کمشنر ته چې په چې اپیل کوي تیز دین دی او چې دای مو د سیستم دی خو دې سیستم کې ډیر لوی کوهات یاد او دې کې ډېر لوی تحفظ دی چې په حد دی اوس د په حد دی او تحفظ دو ډېر لوی تعویل واسطه مخول مزه ټیم دی مننه پښتین د تکافات د پښین د کلتور یو اهم رکن دی پښتین مو مګر شخص د جرګین د اهمیت نه انکار به کینې شي ګدای بلې چې د میزو د ټول مصالحه هغه په جرګه کې دی او صرف ولس کې د پاره دا وکړه چې جرګه او مرکه تشته شي مرکه داسې وي چې کله ټول کلی یو قبیلار جمع شي صحیح شو وطن غلی مسله وطن غلی وي نو یې د حل کولو لپاره کامستر مشرون بوډاګون بچون دا پرې ودی شي
او یغه مسالې سره حل وکړي کچیر د بل کبیلې سره خبره وي نو هغه د کبیلې خلک څو کاستو نمائندګون جوړ کړي چې هغه ته جرګه وشي دغه رنگ هغه بل کبیلې سره څو نمائندګون جوړ کړي هغه ته جرګه وشي نو جرګې بیا خپل کبیلې اکشنیا کاستو نو مسالې حل کوي د جرګې फायदा دا غوډو چې د امن علامات دی چې کله په یو خبره باندې جرګه شری شي د مسله خامه حل کیږي چیرې دا فهمي شوی چې په یو خبره باندې جرګه سٹارټ وي او مسله دا غوښته پوره شي نو د امن د پوره جرګه ډېر ضروري دی او امن کچېر ورسته شي نو د دې پر جرګه پتا دی صرف امن خنو نور چې سره مسالې دي کا سوشل دی کا اکنامیک دی د مرشه چې کی ما هم مسله د دغه ټول مسله حل کیدای په چې درګه کیدای نو یو بل دا چې د جمهوریت سوچ خدای پکښه په دې کې هڅه لږه غدای شي کوم څه د کشر دی هڅه لږه غدای شي ها یو ور فیصله وشي او متفقه تر باندې فیصله وشي بیا په باندې عمل حقیقي نو درګه د میز د پښتون کلچر وه ساده او میز اله لري د ریچ کوم هغه د پروګرام لا کې دی دا هغه ریوایول کی د میز د کلچر ریوایول کی د په وجه سره د جګړګاد نور هم څه کوم شي او د وطن چې